الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أصحابه أجمعين عما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي زما ګران ورونو خويندو نننه پروگرام زمنګ دی ک الله سبحانه و تعالی رحمان دی او رحیم ذات دی نو بیا ولی په دنیا کې غم او درد دی ولی په افغانستان کې جنگ دی او الله د دې خبرې غور نه کوي ولی په افریقا کې ماشومان مړ کیږي او الله غور نه کوي دنه مخ کې چې دې مسلې باندې بحث وکما زغواړم تاسو ته هغه پرونی پروگرام تاسو ما ویلیو چې ان شاء الله زبا و دلایل درکوم چې ولی الله سبحانه و تعالی لایق زمنګ د عبادت دی ځکه دا دلایل موږ پیژنو نو ان شاء الله په دې پروگرام کې دا موږ سره غټ کومه کوکې زما یو نزدې ملګری او ګران رور حمزه اندری زورزس چې ګریک وو او په تقریبا 9 کاله مخکې اسلام قبول کو هغه یو کتاب لیکلی دی د ډیواین ریالټی د الله حقیقت او خوب دی ملحدینو د میراج آف ایتیزم د مکمل نوم دی دی کتاب کې هغه و دلایل ورکړی دي بدون د شک چې بعض دلایل ما مخکې ذکر کړی دي د ډاکټر امیر سمیرینا او دا دلایل د هغه د کتاب نه ما راغستل دي او غواړم تاسو سره شریکم یو دا دی چې الله سبحانه و تعالی لایق د عبادت دی د دې لپاره چې هغه الله دی دا کافی دی دویم دلیل الله سبحانه و تعالی لایق د عبادت دی ځکه چې هغه موږ ته ژوند راکړی دی او موږ ته یې ژوند بخلی دی او دوامداره موږ ته ژوند بخي دریم دلیل الله سبحانه وتعالی لایق د عبادت دی ځکه چې هغه باندې بېشمار رحمتونه کړي دي بېشماره کرمونه ومنې کړي دي پنځم دلیل څلورم دلیل الله سبحانه لایق د عبادت دی ځکه چې هغه حدود دی او د هغه مینه پاکه مینه ده او ځکه باید هغه سره مینه وکړی شي پنځم دلیل وبخښي شپږم دلیل الله سبحانه وتعالی لایق د عبادت دی ځکه چې د هغه عبادت کې موږ خپل ځان پیدا کوو که د هغه عبادت ونه کوو نو موږ خپل ځان ورکوو موږ نه پوهیږو موږ بیا څوک یو کیدای شي موږ هر کار وکړو او دغه آیات د قرآن موږ باندې تطبیق شي که چیرته تاسو الله هیر کوي ولا تکونو کالذین نسوا الله فانسهم انفسهم اولئک هم الفاسقون که تاسو الله هیر کوي که چیرته کله تاسو الله هیر کوي الله به تاسو داسې جوړ کړي چې خپل ځان هیر کوي او بدون شک داس کسان فاسقین دي چې که تاسو خپل ځان هیر کو بیا هر څه کوئ بیا به هم جذبازی هم کوئ بیا به تجاوزونه هم کوئ قتل به هم کوئ چې کله د الله عبادت نه کوئ ظلم به هم کوئ د افغانستان اوسنی حالت به موږ ته لاسته راځي او اخري وم دلیل د الله عبادت یو منطقي علت دی یو منطقي نظر دی چې انت الله عبادت کوي دا یو منطقي ده که د الله عبادت نه کوي دا بې منطقه دی نو دا اوه دلایل دي چې ولې موږ د الله عبادت کوو د حمزه اندریس زورزس د نظر نه او همچنان مخکې نظرات ما بحث کړي دي چې هغه ډېر فلسفي وو دا لنډ دلایل وو راځو بیرته خپل بحث ته چې ولې الله سبحانه و تعالی زموږ غور نه کوي او ولې دا کوم کارونه چې افغانستان کې نن کیږي د دې پرواګیر نه دی ورنو خویندو د نه مخکې چې زه په دې باندې بحث وکړم غواړم مثال درکم خپل ځان یو مثال بدرکم زه چې کله وړوکی وم نو زه به مور مکتب ته په زور لیږلم زه ډېر شوخ ماشوم وم او بیرون نه به یې منع کولم زه به بیرون ملګرو سره ډېر ګرځېدلم په هغه وخت کې ما ټیکن تری ګیم ډېر وهو وروسته ما یو بایسکل هم واغستو دغه بایسکل باندې زه یو دوه دفعې هم غورځېدلم ژوبلم شوم خو په اخره کې مور مې دا بایسکل واغستو او په اتاق کې قلف کو او کلی ځان سره وساتله ما د ډېرو کلو دپاره خپل وړیتوب عمر کې په دې امید وم چې ورځ به زه غټېږم او زه به د خپل مور نه دا بدله اخلم چې ولې زه زور مکتب ته لیږلم او ولې ما نه بایسکل قید کړی و چې کله زه غټ شوم زما عقل او شعور راغی نو ما د خپل مور لاسونه مچ کول چې زه ولې په زور مکتب ته ولېږلم چې ما درس وویلې او علم او دانش مې وکړو په همدې ډول بایسکل دپاره مې مننه وکړه
چې تکلیف زحمت ما ورکړو بخنه غوښته چې دا بایسکل زما بند کړی وو ځکه که هغه بایسکل ما سره وای حتما ما به ټکر کړی و او مایوب شوی به وم. نو دغه کې دوه درسه دي. یو درسه د ورونو خویندو زه نه غواړم چې د هیچ چا درد سوال لاندې راولم. زه نه غواړم هیچ چا ته ووایم چې ستا درد نا چیز دی، بې معنا دی. درد موږ ټولو هر یو شخص د دې دنیا د درد نه تیر شوی دی. دا د دنیا تعریف دی. دنیا یو ناچیز شی. په دې ناچیز ځکې چې موږ ژوند کوو حتما مشکلات سره مخامخ کیږو او دا د دنیا تعریف دی، دا نه چې موږ باندې دا تکلیفات دي. نو موږ بعضې وخت کې د خپل د کم حکمتي د وجې نه، د کم علمي د وجې نه، د الله سبحانه وتعالی خلقیت، حقیقت او ربودن سوال لاندې راولو چې څنګه الله دی چې غور نه کوي. لکه څنګه چې ما د خپل مور سوال لاندې راوسته چې څنګه زما دا مور ده چې زما نه بایسکل بند کړی دی او زه ما مکتب ته په زور لیږي. زه په هغه وخت کې نه پوهېدلم چې دا کوم کار مور مې کوي د کې غټ حکمت دی. موږ په همدې ډول په ډېر شیانو کې په ژوند کې نه پوهېږو، لیکن خپل نورمال ژوند مخکې وړو. په تیاره کې کینو نه پوهېږو څنګه جګېږي، موبایل کې زنګ وهو نه پوهېږو دقیق چې دا زموږ خبرې هلته څنګه زیا څوک میس کې اوري او که نه اوري. لکه څنګه چې زموږ سترګې محدود دي، یو بلډنګ ته ګوري فقط یو بلډنګ یو طرف ته ښکاره کېږي، څلور وان طرفونه نه ښکاري ځکه ته موږ څلور ډایمینشن سترګې نه لرو. نو په همدې ډول باندې موږ د الله سبحانه وتعالی د حکمتونو مکمل معلومات نه لرو او موږ باید دا ونه وایو چې الله سبحانه وتعالی فقط الرحمن الرحیم نه دی، بلکې هغه الحلیم هم دی، هغه الحکیم هم دی، هغه عادل هم دی، هغه حکمت سره کار کوي. نو په بعضې وخت کې د بعض شیانو موږ ته حکمت نه وي، لیکن چې کله موږ پوره معلومات لاسته راوړو نو بیا هغه مسله موږ ته اسانه شي. زه پوهېږم او نه تازه ملامتوم د داسې پښتنو باندې، ځکه دا پښتنې دي چې ډېر غټ خلک چې ډېر د علم والا خلک، اهل علم خلک، د اسلام نه لرې کړي دي، د دین په خلاف کړي دي، د الله په خلاف کړي دي. په شمول دی یو مشهور بایولوجیست چارلز ډاروین. چارلز ډاروین عمده مشکل دا نه و چې الله نشته دی او موږ د ډي این ای نه راغلي یو، سنګل ډي این ای نه، لوور فارم حیواناتو نه چې شادوګان او بیزوګان بیا انسانان جوړ شوي یو، د هغه دا مشکل نه و. د هغه عمده مشکل چې په خپل خط کې لیکلي دي په هغه ټایم کې، هغه عمده مشکل دا و که چیرته الله سبحانه وتعالی شته نو بیا ول د مظلومانو غور نه کوي. او دلته ملحدین درې بحث کوي. اول، یا الله سبحانه وتعالی رحمان الرحیم نه دی چې خلکو غور نه کوي. دویم، یا ټول قدرت کوونکی نه دی. دریم، یا دواړه، ټول قدرت لرونکی نه دی چې خلکو غور وکړي، یا رحمان الرحیم نه دی، یا دا دواړه نه دی، نه قدرت لرونکی دی او نه رحمان الرحیم دی، ځکه د خلکو غور نه کوي. ځکه چې دوی د خپل انساني منحصر فکر په بنیاد دا فیصلې کوي، نه چې راشي د الله سبحانه ټول صفات ولولي، ټول احکامات ولولي چې پوه شي چې علت څه شی دی. او دا نه چې اسلام دته جواب نه لري. مشهور قصه ده د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام، د هغوی ته منځ کې د خبرو او د هغوی د سفر. دې قصې نه موږ ډېر څه درس زده کولی شو او موږ په دې پوهېدی شو چې ولې بعضې شیان کېږي او د هغوی شاته حکمت څه شی دی. لیکن دې پروګرام کې وخت کم دی، یو وړوکی دمه لرو، هغه نه بعد به دا قصه سره شریک کړم. السلام علیکم یو ځل بیا. امید لرم چې ان شاء الله دې پروګرام زه پورې خوند اخیستی وي او تاسو چې راتلونکي رمضان کې ان شاء الله راتلونکي سبا ته خپل روژه ماتوئ، حتما ما په خپل دعا کې یاد ساتئ، ځکه ستاسو کور کې زه یم تقریبا ټوله میاشت. نو په حیث یو میلمه تاسو باید ما په خپل دعاګانو کې هم چند یاد وساتئ. راځئ خپل پروګرام ته مخکې ځو. د موسی علیه السلام دغه قصه کافي اوږده ده،
که زده طول قصه ذکر کم نو منگ سرو با کم وقت پاتشی و منش کرم چه نور مسائل بنده بحث کم. زبا محدود تکی را وخلم چه بدون شک موسی علیه السلام ویلی چه زه علم لرم، الله سبحانه و تعالی نه چه زما بل بنده ده چه غطه ما علم و حکم ورکرده ده دیاشان علم ورکرده ده کم چه یعنی نلی دون کی دی، انسین دی او غطه بیا درس ورکو چه تا مهه پا و بو کې واچا واچ کلال ته لاړې نو مهم بغزین روک شل ته بت خیر سلام پیدا کی لین زه قصه دنه اخوا شروع کوم زکه چې زمنګ درس دنه اخوا ته دی دنه اخوا درس به کېشته دی لیکن دې موضوع مربوط نه دی چې کله خضر السلام پیدا کو او موسی علی السلام ته وی چې زه غواړم تا نه حکمت زکم او علم زکم دا ته وی ما سره ته نشې کولای چې پاتې شي یعنی زغملای نشې چې کوم کارونه زه کوم هغه ته زغملای نشې موسی علی السلام ته وی چې ته به ما صبر کې پیدا کی او یو کس چې زغمل شي نو فیصله دا وشوا چې زه کوم کار کوم ته مانه پښتنه کې چې هر کار کوم ته مانه پښتنه کې یا کار دی ولې کړی دی بس وی صحیح ده مخکې لاړل مخکې زه یو کښتۍ کې کینی کښتۍ کې چې کینی دواړه کښتیوان د سیند نه واړئ نو په دې کې څنګه دوی کوزیږي خضر علیه السلام د کښتۍ نه یو تخته ماته کړي یعنی کښتۍ ورته خرابه کړي چې دا بیرته تیر نه شي نو موسی علیه السلام ورته وایي چې دا څنګه ده خو موږ سره خیر وکړو موږ هلته انتقال کړو او تا ورته بدل کې دا وکړل نو هغه ته یې تا ته ما نه وویلي چې ته به ما نه پښتنه نه کوې او ته زغملی نه شي او ته لې بس ده نه بعد ما ته صبر پیدا کړي یعنی صابرینو په لیس کې ما پیدا کړي دوی چې بیا هم سفر کوي مخ ته ځي چې یو کلي ته ځي په هغه کلي کې دوی خواهش ته استراحت وکړي د ډوډۍ وکړي لیکن څوک هم دوی ته اغه احترام او هاسپټالټي یا ته کوم غذا ورنکی او په دې کلی کې رواني چې یو دیوال سره مخامخ شي وږي تګي دا دیوال خضر السلام ته وی چې لم لا ورته کا په زور باندې دیوال سیده کی دیوال کوګو دی پی سیده کی نو موسی علیه السلام ته وی چې دا څنګه تا خو دیوال د پر پیسې مغسل شوي کلی ډوډۍ خلکو ته ډوډۍ در نکړه یعنی تاسو موږ ته صحیح قبول نکړو او دلته تا دوی دیوال جوړ کو نو خضر السلام ته وایي چې زما او ستا لاره همدلته جدا کیږي لیکن زه به د دې اعمال چې کوم شوي دي د به تا ته حکمت وړاندې کړم د ده شاته دلایل بیرته وړاندې کړم ځکه دا علم هغه ته الله سبحانه وتعالی ورکړی و موسی علیه السلام ته نه و ورکړی اول دا کښتۍ نه ما خرابه کړه یو تخته مې ته وباسله ځکه چې یو ظالم پاچا راځي او هره کښتۍ چې کار کوي هغه کښتۍ نیوله او دا مظلوم دی د دې کښتۍ باندې فامیل چلیږي دویم دلیل چې ماشوم ما ووژنو د ده مور پلار ډیر صادقین او تقوادار خلک دي د الله عبادت کوونکي دي عابدان دي که چیر دا ماشوم غټ شوی نو ته به ډیر سخت ژوند ورکړی و او کفر ته وتلی و نو ځکه ما دا ووژنو انشاءالله الله به ورته هغوی ته بهتر اولاد ورکړي دریم دا کوم دیوال تاسو جوړ کړو د لاندې خزانه وه د یو څو یتیمانو چې هغوی کله اوس که دا خزانه ووځي نو نشي غور کولی چې کله هغوی خپل بالغ ته ورسېدل بلوغ تور سره نشه د خزانه به ګټه اخیستی شي نو دا درې دلایل سبحان الله ته په دې فکر وکړه که د هر یو شي شاته چې موږ په دلیل پوه شو بیا به پوښتنه وکړو چې نه پوهیږو همدا د یو ژوند د امتحان یو برخه ده چې موږ په هر څه باندې پوه شو امتحان نه بیا چیر شو موږ چې په هر څه دلیل باندې پوه شو نو امتحان چیرته دی الله خضر علیه السلام علم ورکړی و موسی علیه السلام نه ورکړی په همدا ډول دی چې ملحدین اکثر دا بحث مخکې وړي لیکن زما پوښتنه ته دا ده چې تاسو دغه بحث کوئ چې ولې الله سبحانه الرحمن الرحیم دی ولې غور نه کوي صحیح دی موږ به تاته وایي چې اسلام ته جواب نه لري ستا جواب چیه دی نو ملحدین به دا پوښتنه وشي چې تاسو د اسلام سوال لاندې راولئ نو بیا ستاسو جواب چیه دی ځکه همیشه د پاره چې یو شی تلی نو باید یو ترازو کې دې ته چی واچوئ که ته مثلا یو کیلو غوړی تلی نو هلته کیلو خو پروت وي په کوم بنیاد باندې ته غواړي اسلام وتلی مخکې راځو په هر یو بدبختي چې کوم غم موږ ګورو علت موږ نه پوهیږو خو په دې باید پوه شو چې هره بدبختي یعنی یو څه خیر پکې شته دی خیر نه ډیر زه مثالونه کولی شما مرګ په خپله یو خیر دی امام الغزالي مرګ ته یو خیر وایي په همدې شکل باندې که کورونا یو وایرس راغی ټول دنیا کې خلک په زجر کې دي بدون د شک چې دلته خیر هم پکې شته دی زمونږ چې کوم اقلیم ته ګټه رسېدلې ده بل الله سبحانه وتعالی ویلي دي موږ ته هدایت راکړی دی چې کوم کارونه باید وکړو کومې ونه کړو دا ډیر زیات شر موږ خپل ځان نه جوړو
الله سبحانه وتعالى قرآن کې ذکر دی چې کوم خیر دی هغه دی الله نه دی کوم شر دی هغه دی انسان خپل دی که مثلا بیت بیگز مثلا چې کوم بیت بیگز دی یا هغه شوپرکان دی چې اکثر خلک ویل کورونا دی هغه نه راغلی ده که هر څه دی که چیرته هغه انسانان نه خوړلی ځکه اسلام کې حرام دی نو کورونا به موږ نه درلودله نو د کې هم اکثر شر زموږ خپل انسانانو طرف نه دی دویم چې بعضې خلک الله سبحانه په امتحان کې اچولی دي په دې پوه شي چې هغه به په آخرت کې ښه ورځ ولري په آخرت کې به د هغوی انشاءالله رحمت به پرې ډېر زیات وي ځکه چې یو حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم که چا هم دې دنیا کې تکلیف دلی وي هغه به یو سکند دپاره آخرت ته لاړ شي یو مومن دپاره یو حالت دپاره او بیرته به پوښتنه ته وشي چې تا خو کوم تکلیف نه ولیدلی نو ورته چې زموږ رب موږ هېڅ تکلیف په دې دنیا کې نه ولیدلی بلکې بل حدیث دی بعض خلک د دنیا کې تکلیفونه لیدلي دي هغوی به وغواړي چې زموږ په دې دنیا کې ژوندي زموږ پوستکي چا ویستی وی تر څو پورې په آخرت کې موږ ته نور هم مقام راکړل شوی وی تاسو د هر یو تکلیف نه تیریږئ د ده تاسو اجر درکول کیږي دا بې معنا نه دی که چېرته یو مور په کور کې زجر خوري د خپل خاوند طرف نه که یو ښځه خپل د خاوند طرف نه زجر خوري که چېرته یو ورور په خپل دفتر کې په عدالت باندې زجر خوري ځکه دا عادل انسان دی د هر یو اجر الله سبحانه سره شته دی او دا فانی دنیا ده بلکې آخرت ته به موږ امید ساتو راځئ په همدې مسایل نور هم بحث وکړو لیکن وړوکي وقفه لرو تاسو یو ځل بیا ښه راغلاست وایم د اخري بخش دې پروګرام ته انشاءالله راځئ چې دغه موضوع خلاصه کړو او په ده باندې خبرې وکړو ځکه چې دا ورونه واقعا زه غواړم په دې تاسو پوه شئ چې ولې الله سبحانه وتعالی بعضې اعمالو ته اجازت ورکړی دی او دې کې تفصیل ډېر زیات دی وخت همیشه دپاره کم وي انشاءالله زه غواړم تاسو نور مسایل هم بحث وکړم نو ځکه د باندې ډېر بحث نه کوم لنډ به بحث وکړم اول د دې هر شاته یو غټ حکمت دی چې حکمت باندې موږ نشو پوهېدلی دویم هر څه پاک بدبختي نه دي بل دې کې خیر هم وي په هر څه کې خیر شته دی یعنی هر څه ټوټل شر نه دی دریم کوم شر چې په دنیا کې وجود لري هغه د انسانانو د وجه نه دی الله د وجه نه ځکه الله کیدای شي اجازه ورکړې وي لیکن اراده ده تاسو باید اجازه د الله او اراده د الله ولولی اراده الله څه شی دی چې څه قرآن او حدیث دی چې ټول خیر دی من تاسو د انسانانو اعمالو ښودل چې هغه کرونا وه دویم اعمال مې ته ښودل چې هغه غیر عادلانه تقسیمات دي چې متاسفانه کپیټالیزم ټول دنیا غلبه کړې ده هر څه په غربي ملکونو کې شته دی لیکن دا کوم چې نور ملکونه دي هغوی باندې بدبختي ده یرغل دی اشغال دی او نور مشکلات کې اچولی دي پنځم چې کوم تکلیف زحمت ته ګوري وبخښ شپږم د ده اجر الله سبحانه وتعالی سره شته دی او انشاءالله د بنده ورځې آخرت ته درکول کیږي یعنی ستا تکلیف زحمت بې معنا نه دی وم موږ چې کوم تکلیف ګورو باید څنګه ورته جواب ورکړو د حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې عجیب دی یعنی عجیب دی د یو مسلمان حالت چې کله تکلیف پرې راځي صبر کوي او چې کله خوشحالي پرې راځي ثنا د الله سبحانه وتعالی وایي بل ورونو خویندو دا بعضې تکلیفات چې وي دا زموږ د خپل اعمال نه وي او الله سبحانه وتعالی غواړي چې موږ پاک خپل ځان ته راوغواړي نو دا بعضې تکلیفات موږ باندې راوړي څو زموږ ګناهونه معاف کړي د ده مثال دا دی چې ته په کور کې یو قالینه لرې او هغه قالینه کافي ګنده شوې ده ته قالینه ونیسې بیرونې سنډې یا درته لخته نیولې ده هغه لخته تا قالین ته نیولې اصل کې لخته ستا مقصد د ګرد دی نه قالینې وهل دي ځکه قالینې وهل نو ستا به ګټه څه وشي ته غواړې خپل قالینه پاکه وساتې نو پاکي دپاره ته باید لخته باندې ووهې ترڅو چې ګرد ته لاړ شي او ستا پاکه قالین پات شي موږ انسانان چې کوم عمل کوو کوم بد عملونه چې موږ کوو کوم غیر عدالتونه چې موږ کوو کوم کارونه چې موږ کوو نو بعضې وخت کې الله سبحانه موږ ته تکلیف راکړي تر څو پورې چې موږ هغه ته پاک لاړ شو لکه څنګه چې قالین ته لخته ورکړې هغه تکلیف اصل کې دې دپاره نه وي چې موږ ته زجر راکړي هغه دې دپاره وي چې موږ پاک کړي ځکه چې تکلیف زحمت همیشه دپاره یو انسان ته بخت بدبختي نه ده که تاسو متوجه شئ ډېر ځوانان به وي چې چا باندې تکلیف نه وي تېر شوی هغوی هېڅ هم نه شي کولی کوم ځوان تجربې لاسته راوړي دي تکلیف شوی دی غټو کتې کتلي او ډېر څه کولی شي بل مثال تاسو زه درکړم چې دا نن په دنیا کې موږ د الله سبحانه وتعالی د هدایت نه کمبوتی نه لرو الله سبحانه موږ ته د هر څه باره کې هدایت کړی دی دا ځکه ان دین عند الله اسلام چې الله سبحانه ویلی دی چې واحد دین ما ته قبول دغه اسلام دی یعنی واحد لاره واحد اعمال چې قبول دی هغه ما ته اسلام ځکه اسلام کامل دین دی نور کامل نه دی منطقي ډول باندې که څوک اسلام دین تعقیب کړي
نو ان شاء الله مشکل بنوي زکه زسوي ما کته چیرته مثلا مسلمانه ته باید دین تعقیب کی او کته دین تعقیب نکی نو بدبختیان سره مخامخ شي او دغه نور قصې به ان شاء الله دونکو پروگرام کې زو کومه خو دوه مثال بدر کومه کته په لندن کې موټر چلے نو ته مجبور چپ او شاله زکه د عمل دا قانون دی کته افغانستان کې موټر چلے مجبور خي او چلے زکه چې د عمل قانون دی کته افغانستان کې چپ روانه او لندن کې په خي روانه نو حتما ټکر کیږي کته مسلمانه او په الله باندې یقین ساتي نو ته مجبور چې د احکامات ځان باندې تطبیق کی چې ته مسلمانه او احکامات نه تطبیق کی نو ستا ژوند به معیشتن دن کوي یعنی په ټکر کې بووي په سختی کې بووي ځکه دا الله سبحانه وتعالی قانون دی دا کوم تکلیفات چې موږ ګورو دا بې معنا دی بل اخري جواب زور کما ورونو خویندو چې دا کوم دعاګان تاسو کوي دا بې معنا نه دي دعا سره درې شیان کیږي دعا همیشه چې کله برزي درې اعمالو سره کیږي اول الله سبحانه وتعالی ډایرک بخي او تاته درکوي دویم دعا الله سبحانه وتعالی ګوري دا بهتر دی تا دا شی درکم کنه دی ځکه چې کله دعا قبول نه شي انسان به ډیر خوشحاله شي ځکه ستا فیصله الله په خپل لاس کې واغسته چې دا ته دا شی صحیح نه ځینه درکومه دریم که دا مثلا تا ته بي ښه نه وو نو بدل کې ته اجر درکوي همیشه د پاره په تکلیف زحمت په وخت کې صبر وساتئ انشاءالله علت به تاته معلوم شي بعضې وخت کې موږ غواړو بعض جینیکان سره ودونه وکړو جینیکان هلکان سره غواړي ودونه وکړي بعضې شیان واخلو او موږ ډیر خفه شو دا ولې الله موږ ته نه راکوي چې لږ عمر تیر شي موږ هغه ډاډ سي او بل سره یو ځای کړو په دې پوهیږو دکې زموږ خیر چې الله سبحانه دا کار موږ ته ونه کړو ځکه موږ انسانان منحصر یو محدود هم فکر دی محدود هم نظر دی محدود هم فیصلې دي الله سبحانه وتعالی غني ذات دی او د هغه په سخاوت باندې د هغه په حکمت باندې چې موږ مخکې لاړو دا به ډېر ښه وي زه همیشه دپاره دا دعا کوم چې یا رب ما خپل ځان ته مه پرېږده که یو سکند لپاره هم وي او دا دعا تاسو مو کوي امید لرم دا پښتنه ما په دې پروګرام جواب کړی وي که تفصیل ته ضرورت و تاسو پښتنې په خپلو رسنیو معنی کولی شئ او زه به راتلونکي پروګرامو کې انشاءالله پښتنې جواب کوم اوس لپاره بارک الله لی ولکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.